ملي شاهد ګیلامن وزیر خاورو ته وسپارل شو. افغانستان او بلابلو هیوادونو کې غایبانه جنازې هم وشوې. سلام ستړي مشه پام وکړی د یاران ټی وی یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. د پښتنو ژغورنې غورځنګ د مرکزی شورا د وژل شوي غړي ګیلامن وزیر جنازه پرون جمعه د شمالي وزیرستان پر ازمکه سیمه کې د هغه په پلارنۍ کلي اسد خېلو کې خاورو ته وسپارل شوه. د ملي شاهد ګیلامن وزیر جنازه پرون سهار له اسلام آباده واخیستل شوه او د یو موټریز کاروان په بدرګه په داسې حال کې لیږدول کېده چې په بېلابېلو سیمو کې پر سړکونو خلک عقیدت ته ولاړ وو. ورسره به یو ځای کېدل او د هغه د وژل کېدو غندنه یې کوله. دغه قافله د سوابۍ، پېښور، کوهاټ، کارک او بنو له لارې د شپې نه وخته اسدخېلو کلي ته ورسېده. تېره شپه د ملي شاهد ګیلامن وزیر د جنازې په سیمه کې انټرنیټ او ټېلیفوني شبکې بندې وې او د مراسمو د ویډیویي یا عکس خپرېدل یې نشونی کړی وو. د راپورونو له مخې جنازه د څلورو پر ځای په شپږو بجو وشوه او د ګیلامن وزیر مړی په اسدخېلو کې خاورو ته وسپارل شو. تر ازمک ورهاخوا د پېښور، چمن، کراچۍ، لنډۍ کوتل او د افغانستان پلازمېنې کابل په ګډون د نړۍ په بېلابېلو نورو سیمو او هیوادونو کې بیا د پښتون ژغورنې غورځنګ د دغه مخکښه غړي غایبانه جنازه وشوه. په لندن، جرمني، ډنمارک او یو شمېر نورو بهرنیو هیوادونو کې هم افغانانو د ملي شاهد ګیلامن وزیر غایبانه جنازه کړې او د هغه په یاد یې شمې بلې کړې دي. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر ښاغلي منظور پښتین او د ګیلامن وزیر ملګرو د هغه په وژنه کې د ښکېلو کسانو نومونه یاد کړي او ویلي دي چې د جنازې تر مراسمو اوزګرېدو وروسته به یې په اړه راتلونکي پلانونه اعلان کړي. د پاکستان امنیتي ادارو کاڅه هم ویلي چې دا تورنو کسانو لټون کوي خو تر اوسه یې په تړاو څوک نه دي نیول شوي. د ملي شاهد ګیلامن وزیر له ټپې کېدو راهیسې د ډیورنډ کرښې دواړو غاړو او په بهرنیو هیوادونو کې میشتو افغانانو د هغه پر وژل کېدو خواشیني څرګنده کړې او ګڼو خواخوږو او مینهوالو د لیکنو، شعرونو او ویناو په ترڅ کې پیرزوینې ورته وړاندې کړې دي.